السلام علیکم افغانستان المر ما شامل نه جبې سره څنګه یا تاسو شاسته سیتونم شدی په خیر یاس خدای دی وکي تاسو ورځ شپې شتي ریجی تاسو کولی سي خپل عکسونه هغه خلک چې غواړي چې موږ سالګره ولمانځو یعنی د زوکړې کلیزه ولمانځو بد چې ورته ویش کنو کولی سي په المر ډاټ ماخام ات المر ډاټ ټي وي باندې موږ ته ایمیل کې صحیح عکسونه راولېږي د چا سي کلیزه دی غوښ سره ولېږي نه زه خو نور د خبرونې سره کار شروع سوي ده د غیوه خبره تاسو بیا بیا تکراروم او خو فکېږم چې تاسو عکسونه راولېږي او بیا په دې منتظر اسې نن خبرونه کې باغ نه جبه شاملې خو هغه کیفیت دومره شني یعنی زم چې د چا کلیزه دی غي او سم عکس اخلي صحیح ده یعنی چې سم د کیمرې ته دا وګورم دغه سي عکس اخلي چا دلته کتلې چال ته کتلې تاسو د غو عکس اخیستې هغه راولېږي یا هغه فوټوشاپ کوي د غیغه کیفیت مغې سره خرابې یا چې ور سره لیکلي هغه نه سم کولی په خبرونه کې شامل کم صحیح ده بل خبر داسې د المر ماخام فیسبوک باندې ته ولاړ سي او هغه ته موږ خپل کمنټ او خپل نظر مو سره شریکولی سي او اوس هم غواړم سي ولاړ سم د جان محمد خواته او دا پښتنه جنو کو سینن موږ ته بیا څه ښه خواړه تیاری چې هغه صحت تم شي او کم مصرف هم وي او ډیر خلک پغی باندې ماړه هم سي سلام مننه خیر اوسه تاسو هم سلام شه درنو دوستانو تاسو هم سلامونه وړاندې کوم د خبرونه کې غواړم یو ډول بوراني پخ کوم دی مرخېړې نه مرخېړې ځین خلک خړېړي ورته وایي ځین خلک پوڅکۍ ورته وایي ځین خلک نور نمونه پېږ دي ځنو پېږم چې نور نو څه نمونه لري او د کې ترکاریم شته پیاز دی رومي بانجان وګه تلاندې کاهو دی بادرنګ دی گازرې دی دا هم دی خوړو کې څرول لري او هم غواړم ورسره سلاد جوړ کړم ورسره مرخېړې دی دوه پټې ما خستې پخه ورسره مستې دی ورسره کوچ غوړې دی اوه دا ټول پکې چې نه ها زه دې وډار کړم ټول نه چم پکې دا څومره کیلریز لري په دې په چې کوم پخلای پخې هغه کې اول ګوره کیلریز څومره دي او چې به زه خورای شم کنه او تور مرچ دي ورسره مالګه ده شام او وبدین اور ورسره غاز دي چې ورسره پخېږي او دا خره چې دی ویل چې غاز او چاسکه چې غاز نه غي په اورم په خوري په خوښي ان غریب پخېږي او کنه تنور باندې اول به چک وی چې بچو څنګه غواړي اول چا موګه سره د غوړې کې سره کوم ورسره بیا د مرخېډیا چا ورسره سره کوم هم دا کوچ غوړې کې تو سره باندې نه چې پکې نه سره باندې پکې نه چم ها یوازې پیاز دي غازر ورسره چا خلاص او مرخېډی دا ورسره کې او غوړې بچې غوړې چا او خو تا ویل چې کوچ پکې چم دا بټر کوچ غوړې کنه کوچ غوړې او نو څنګه نه چم پکې خوږه غوړی ودی واچول هغه کې پیاز واچي چې هغه لکسری شي ډیر سری شي کله لکسری شي لکسری شي بیا غې نه بعد مرخېړی پکې چې سری شو بیا غې نه بعد دا چکه مصالې تور مرچ او بلا بتر دا پکې چې گازرې مېده مېده نه چې دا مر سره چم خو گازرې خو لګي کله کې څنګه وکي پخېږي ور سره پخېږي ور سره دا ډیر مېده کوم هم دې مرخېړی غونډه مېده شي بیا زر پخېږي ډیر سعیده او نن هم زموږ یو داسې ململ رو پخپرونه کې زه همیشه دا وایم چې داسې ملمانه په دې خاطر المر ماخام کې راغواړم ځکه چې د دنیا د فکر د افغانستان په باره کې د افغانستان د خلکو په باره کې دي چې د تعلیم یافته خلک کم دي یا پوه خلک ډیر کم دي یا هم جهان دیده چې ورته وایي او داسې خلک یادی دا وایي چې د افغانستان زیاتره خلک جنگ سره او دې سره زیات ټوپک سره زیات شوق کوي او تعلیم او کتاب او دې شنو سره زیات شوق نه نو دا خبره غلطه ده ځکه داسې ملمنه راغړم چې نړۍ تورخاره کو چې زمونږ په ټوله نه کې نام خدا داسې شخصیتونه هم شته اغه سره به خبرې کو دا څوک دی راځي چې په دې ویډیو کلیپ کې لږ معلومات وګورو دواخان مینپال دواخان مینپال په 1918 مریض کال زابل ولایت کې په یو متداینه کورنۍ کې وزیږده پس د لیسې د فراغت څخه د حقوق او سیاسي علومو په برخه کې خپل تحصیلاتو ته په کابل پوهنتون کې ادامه ورکړه مینپال پس له تحصیلاتو د خبرنګارۍ لارې غوره کړه او د ازادۍ رادیو سره همکار شو او له کندهار یې خبریالي کوله چې په هغه وخت کې د کندهار امنیتي وضعیت ډیرو ستونزو سره مخامخ و او هغه خپل دنده د وطن دوستۍ په انګیزه سره په صادقانه توګه ترسره کوله
او همدا و چې د ژورنالیزم په برخه کې مینپال نړیوال ایوارد په 2010 کې د ډیوډ برګ په نوم لاسته راوړ. مینپال شعر او شاعري سره ډیره مینه لري او خپل هم شاعر دی او همدا سي د هنر سره لیوالتیا لري. په موسیقي برخه کې هغه د استاد ناشناس او احمد ظاهر سندري اوري. مینپال د کندهار د اطلاعات او کلتور ریاست رئیس پاتې شوی. همدا سي د عامه کتابتون رئیس په توګه پاتې شوی دی او اوس مهال د جمهوری ریاست د بیان ماون په توګه خپل دنده تر سره کوي او د سنوکر گیم سره ډیره مینه لري او په خوراکي توکو کې ل بریانی او قربندی شولې سره مینه لري. وو دوا خان مینپال زما ملما دی لاغي سره په جرنالیزم باندې هم خبرې کوم او دا چې هغه په ارک کې دی د ارک یو څور ازونه او خبرې او ټوکی به سره هم لرم خو زه غواړم چې تاسو هم دا غي څخه پښتني ولري او لمر سره په خبرونه کې اوسېږي کولی سي چې موږ ته ایمیل باندې خپل پښتني راولېږي کولی سي د لمر ماشام فیسبوک پاڼه باندې موږ ته پښتني راولېږي او څور توای د موږ د خبرونه سره اوسېږي خدا به زه فکر کوم چې لمر سره دمه لا او زه غواړم چې دا دمه جان محمد واخلي نه خو د یو ور دغه باندې کې یو ور دمه نه اخلي یو خبره وکې چې خلک د مینو ورسته ولې زموږ پروګرام وګوري سمه ده درنو دوستانو موږ سره وایسته ته څو چې دا خواندور خوړه زه تاسو په خوم تاسو هم زکې نو وځو دمه ته لاندې دمه ته نه لانزو دا جالب خبره نه و یو ور بیا نو ټوک وایم سمه ده او سیدا نو ټوک مې وسته ته نه راځي کنه و یو ټوک وای مورتی لیو سیدا و ټوک مې وسته ته نه راځي دا خپلې و ټوک شو وکنه و ځاله پښه سیدا سیدا خه سیدا نو دا چې خډیر خلک دا وای چې زه تا پازابو ما خبرونه کی انا دا خو خبرونه کی حدیدی به ټوک ټاکالی وکنه چې خبرونه کی ټوک نه خو بیا خبرونه خوان نه لري کنه او کنه ماما نه پوئګی ته اخلو یو کوچنی غونې دما او بیا به مینپال لمون سره خبرونه کی